أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون أتلسم آية سورة المطففين كلا يقينا یا حقا ان کتاب الابرار یقینا عمل نامے د نیکانو خلقو لفی علیین خامخاب علیین کی دی وما ادراک ما علیون تا تسپتا دا تسشی پوکڑے ما علیون چا علیون سشی دے رہتا زپوکم کتاب مرقوم علیون یو دفتر دے کتاب دے دفتر دے مرقوم لکلی شوی یا سیل بند یشهده المقربون یشهده حاضری دے دفتر دا المقربون اغا نزدی کڑی ہوئی ملائکو اغا اللہ تا نزدی ملائکو پس خو بشارت تے او زدید شامل کرے تفسیر کے ویما ان الابرار لفی نعیم یقینا نیکان خامخا نعمتن کی بوی علی الارائک پتختنو پالنگن ینظرون گوری بیولتا ناس بی تعرفو تبوینے کتن کیا پیجنے و معلومی کی بتاتا فی وجوہہم ددغ نیکانو پا مخنو کے نظرة النعیم نظرة تازگی النعیم د نعمتونو یسقونا سکولی بشی پدی باندی من رحیق مختوم من رحیق خالص شراب مختوم مہر زدہ مہر والے شوی بند سیل بند ختامہ ٹاپا داغی مشکو ٹاپا داغی شراب مسکن مشکبوی یعنی داغی سر چه بند وی نشه پا مشک با بندی کاک چه پاکے لگی دلی لرگے اونتا بعضی بوتلو که اغی لگو لیتے سڑے والو زیدہ سے نا آغی که با مشک لگی دلی دا سے داغی اعلی پندے ختامہو مہر و ٹاپا سل داغی شراب و مسکن مشک بوی وفی ذالکا و پدے نعمتنو کی دے فلیتنافس المتنافسون سیالیو کی سیالی کا ان کی دیو بل ند مخکشی مخی کی دن کی ومزاجہو من تسنیم ومزاجہو گڑن بوی ددغ شراب سرام من تسنیم دا تسنیم دا چینے عینن دغا تسنیم چین دا یشربو جس کی با بہادا غین المقربون اغا نزدی خلق و نزدی کلی شویم مقربین اللہ تنزدی خلق بداغی نس کی آیت 18-28 پورے دے آیتونوں کے دوے ماڈل ذکر دا اور آگی تا اخروی تفصیلی بشارت ذکر دے علیین ذکر راغے دے کہ ان کتاب الابرار لفی علیین علیین دا علون آغست لشوی دے علو پورتا والے ندا دا ام اسمان کی دا عرش دلان دے یوزے دے چا دا نیکانو عمل نامی باورتا دا مرگ نرستو ورزی التا محفوظی کی دفتر دے داغی یشہدہ المقربون ان الابرار لفی نعیم دا دینا بشارت شروع کی گئی ان الابرار لفی نعیم علی الارائک ینظرون دا نیکان چی دی دا علیین تجردید پانے فیلن لڑل کنا دیو پا ارائکو باندی ارائک دا اریکا جمع دے الاریکا تو اریکا اگا پالنگ تا ہوئی اگا کھٹ تا ہوئی اچھت پالنگو چپا کہ ناوے سڑی سرا ناستی ایتا اریکا ہوئی دیو پاغی کے ناستی خپل حوری بو سری ینظرون یو بلتا بگوری جنتیان بے یو بلتا گوری یا با اللہ تا گوری اللہ دیدار وکی یا عام قتل مراد دی نکتاو کتا ایکتن کے نتبا داغی دا مخ تازگی ہوئی نے چاگی بسمرا خوشحالی دا بعد سڑی دنیا کی سر و سپی نہیں کنا خلق ویلے کا خواہ دخی کورنے راتا معلومی کی ٹرا پارا کی دی ہوئی ندے بال دے کے دیر پسور کی سرمن بے تازی دی بانبا رحیق سکولی شی خالص شراب مختوم رحیق داتے شراب چے دخیری نشے و گڑن نپاکی خواہ
رحیق الرحیق المختوم سیرت وانی یو کتابم لیکلی یو عالم مبارک پوری سے کمزور خبر اشتہ پکے بعد ختامہ مسکو کاک داغے لاک داغے شرابو مسکن مشک بوی مختوم لفظ تیر شو اشارہ دا چې دین مخ کې بچانی وی کله وکړي ښا بس دل او پراتی دا نه چې چا کله وکړي بیا به بوجه ور کړی نه او بیا دا یو قسم شراب دی هر رحیق مختوم جنت کے نور قسم شراب هم شته جنتیانو لپاره ختامه مسک ختام یعنی د آخری ګډ سره به د مشک خوشبو وی سوګدا سی وی ختمی کی بدا شراب په مشکو باندې ختام نه چا دغه غسته دی ختمی کی با یعنی ویخ کې به د مشکو ملاوټي ختام د دی اخری ګډ د چا غسته ختامه یا لاک د مہر د د مشکو لګول شي ابه د مشکو پکې لګول وی وفي ذلك فليتنافس المتنافسون متنافس تنافس اخلاص د سنت اتباع دی ویلی شي نه هغه اخلاص او سنت اتباع چې پاغه سره د همیشوالی جنتونه حاصلی کی خوا سیالی دیو کی سیالی کا ان کی دیو بل نه دروان دي شړوان دي کی دن کی ته چې سیالی کې نه د دنیا په کارونو کې مکه په موټرو کې بغاړو کې مکه په دې کې وکا چې جنت ته لړ شي دلته جنت ته رغبت لرون کی مراد دی سورۃ الصافات کې هم ده تیر شوی نو عین یشرب بها المقربون ومزاجه من تسنیم عین یشرب بها المقربون المقربون کم چې مقربین دی نیکان دی اللہ ته ځان نږدې کړي په نیک اعمالو پغی با خالص د تسنیم نه وبس کی نور او ابرار تبا د دې ګډون وی نه د دې نه بوته لګ ور چی کنه لګ خاص سړی کنه نه خلک سره پایو کې چه پخی چاله بغلک په واچي دنیا کې ندا جډر خاص کسان دي کنه دی له خالص دغه تسنیم بوله ورګي دا چینی نوم نه دا یو چینه ده کلا ان کتاب الابرار لفی علیین کلا ہرگز نہیں ان کتاب الابرار بے شک اعمال نامہ نیکوں کا لفی علیین میں ہے وما دراک ما علیون اور تجھ کو کیا خبر ہے کیا ہے علیین کتاب مرقوم ایک دفتر ہے لکھا ہوا یشہدہ المقربون اس کو دیکھتے ہیں نزدیک والے یعنی فرشتے ان الابرار لفی نعیم بے شک نیک لوگ ہیں آرام میں علی الارائک ینظرون تختوں پر بیٹھے دیکھتے ہوں گے تعرف فی وجوہہم پہچان لے تو وجوہہم ان کے منہ پر نضرۃ النعیم تازگی آرام کی یسقون من رحیق مختوم ان کو پلائی جاتی ہے شراب خالص مہر لگی ہوئی سیل شدہ ختامہ مسکن جس کی مہر جمتی ہے مشک پر وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون اور اس پر چاہیے کہ ڈکنے والے ومزاجہ من تسنیم اور اس کی ملونی ہے تسنیم سے ملونی ملاوٹ عین یشرب بها المقربون وہ ایک چشمہ ہے جس سے پیتے ہیں نزدیک والے ان الابرار شیخ القرآن غلام اللہ خان رحمہ اللہ لکھتے ہیں مومنین جنت کی نعمتوں میں ہوں گے رستنا کلا انہم کلا یہاں پر بمانے حقاً ہے کلا ان کتاب الابرار یہ بشارت اخرویہ ہے اور کلا بمانے حقاً ہے علیین ساتویں آسمان پر عرش عظیم کے نیچے ایک مقام ہے جو انبیاء علیہم السلام اور ابرار و اخیار کی روحوں کا مسکن ہے اس میں مومنوں کے اعمال نامے رکھے جاتے ہیں اور اس کے دفتر میں مومنوں کے نام درج کیے جاتے ہیں ابرار کے لیے یہ لکھا جا چکا ہے کہ وہ موت کے بعد پہلے علیین میں جائیں گے جس دفتر رجسٹر میں مومنوں کے نام درج کیے جاتے ہیں وہاں کتابت و اندراج کے وقت مقرب فرشتے موجود ہوتے ہیں تفسیر کبیر میں بھی یہی لکھا ہے یشہدہ المقربون یعنی الملائکہ
الذین هم فی علیین یشهدون ویحضرون ذلک المکتوب، وہاں جو منشی کا کام کرتے ہیں وہ فرشتے ہیں۔ ان الابرار لفی نعیم، مومنین جنت کی نعمتوں میں ہوں گے، تختوں پر تکیہ لگائے اللہ تعالیٰ کے انعامات کی طرف دیکھ رہے ہوں گے۔ ان کے چہروں سے نعیم جنت کی خوشی کے آثار نمایاں ہوں گے، اور ان کے چہرے تر و تازہ اور مسرت و شادمانی سے چمک رہے ہوں گے۔ رحیق مختوم انہیں خالص سفید اور نہایت اعلیٰ شراب پلائی جائے گی جو سر بمہر ہوگی، اور ان سے پہلے کسی نے اس کو ہاتھ تک نہ لگایا ہوگا، اور اس کی مہر بھی کستوری کی ہوگی، جسے ہم مشک کہتے ہیں، عود عنبر کستوری مشک۔ جس شراب پر مہر لگانے کا مسالہ کستوری ہو، اس سے اندازہ لگا لے کہ وہ شراب کس قدر عمدہ اور قیمتی ہوگی۔ چلا کے دمرہ قیمتی کاکو علا کے نو آغا بدن نسمرہ قیمتی سمرہ اعلیٰ ہوئی نسمرہ چھ پہ اخلاص کے دے انسان ترقی راضی کرنے دا مومن دمرہ دزرہ اگر جزاگانو کے اللہ پاک ترقی راولی خواہ سمرہ چھ تم مخلص ہے کہ دمرہ نعمتون اللہ سے اللہ مددار اوڑ گئی۔ وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون، رغبت کرنے والوں کو ایسی نعمتوں میں رغبت کرنی چاہیے اور ان کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اور اس رحیق یعنی شراب خالص میں تسنیم ایک نہایت ہی اونچے درجے کی شراب تسنیم کی آمیزش ہوگی، جس کا عرش سے چشمہ ابلتا ہوگا، اور اسے مقربین ہی پئیں گے۔ ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون، ان الذین کنا کسان اجرموا چی جرم کردے یعنی کفر کردے، اغلوی جرم کردے غٹ جرم خواہ اجرم دے، کانوا من الذین ودی باغ کسانو پورے آمنو چی ایمان راوڑے یضحکون خاندل بے دی بخاندہ کو دنیا کے دی کافر مومنانو پورے۔ وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ، وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ کلچ بدی تریدل ددی پخوا کی یتغامزون اشارے بے کول استرگی پند بے والے۔ وَإِذَا انقلبوا وکلچ دی واپس شول لا کافر الى اہلہم مخبل کور والوتا انقلبوا واپس بشول فکہین خوشالا چنن ہم خبیزہ تکڑخا۔ وَإِذَا رَأَوْهُمْ کلچ بدی اغیولی دل دے کافران بمومنان لدل قالوا دے کافران بویل ان هؤلاء لضالون، یقیناً دا مومنان دا خو گمراہ دی، دا بی دین دی سڑے بیلاری دی۔ وما ارسلوا علیہم حافظین، حال دا دے چی دا کافر ندی لگلی شوی ندی مقرر کڑی شوی پدی مومنانو حافظین حفاظت کا ان کی ساتھ ان کی۔ آیت 29 نہ 33 پورے۔ الحمدللہ بارک اللہ۔ آیت 29 نہ 33 پورے دے آیتونو کے مجرمان تا داغی پا عملونو باندے زجر دے چی تاسو دنیا کے دی مومنانو سر دنیا کے سکول پاگیو ترٹنا دستا رویہ دا انسانیت خشی دے جب انسان کے انسانیت راشی دین خوچے لگ خلاف شی نبس آغا دی غصہ بیاڈر سر توخی جی نرے بگار تشدد نرے بگار دی بدی پخواد دل نسترگے پوندے بیوالی چی دا دے آغا کنا دا مرستو صورتونو کم تو دے دا ترشی ہوئی دی چی نبی بیولی دن سے چلوے گو دا سلوسی صورت الفرقان کے خاندل بیو پورے۔ یتغامزون یعنی داغی دا سپکوائی دا پارا حقارت دا پارا سترگی بیوالی پائی کی بے عیبون لگاولو غمز بے کر سترگی پوندے بیوالی پختو کے تم سترگی پوندے والو اشاری کے اشارتونا چی دا غدے کنا
دا کافر چې برال الی اهلهم بیا لار کې خو بیا دغسې وخاندل که نه د کور رپورټ هم د الله د پیش کې چې کور ته به راغی ډېره به خوشحال وخه خپلو ملګرو له به راللو خپل اهل له به راللو اهل د ده پارټنران ته مراد واخله د ملګري نه فقیهین ډېره به خوشحال و چې فخر خوشحالي به یې کول چې نن مې دله ښه جامې ایستې دي ښه پلانکي ځای مې دله وشرمو پلاني ځای مې دله وشرمو او اوس خو فیسبوک ته که نه پلانکي پوسټ مې ورپسې وکړو کارټون مې ته جوړ کړو دا مړه پرېږده دا خبرې سړی ټول عمر په بل کې عیبونه ګورې ځان ته لږه توجه کا بل حال د دې ظالمانو دا دی الله وایي چې کله به دې کافرو دې بېدینو دا مؤمن ولید که نه نو دوی وایي چې دا هغه ګمراه دی نن افسوس دا دی چې مؤمنان په خپلو کې یو بل ته کافر او ګمراه وایي په خپلو کې دومره ټوټې شوي چې هغه د کافرو رویه یو بل سره کوي افسوس دی سخت افسوس دی چې مؤمن دړې وړې شو والو کې احسان شي انګریز ته لضالون هغې ته به ځکه ګمراه ویل چې د دې طریقې نه خلاف و د کافر په لار نه ته مندر ته نه ده که نه نن سبا بعضې خلک لګي که نه لږه شیعګان صحابه کرامو ته ګمراه او مرتد وایي حالانکې په خپله ګمراه دي لکه صحابو ته چې د ګمراه وي نه پاتې څه شو هر څه خو دوړه شو فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ دې تفسیر پاتې شو وَمَا أُرْسِلُوا دا د الله تعالی طرف نه رد دی په دغې خلکو باندې چې د مؤمنانو ته ګمراه وي خندنیو پورې کې سترګې پوندې وي الله په دې رد کوي چې تاسو د دې مؤمنانو څوکیداران یې چې تاسو په دې مقرر یې فتوې پې لګې چار وخت پسې شي په سټو نه ناست دی چې چېرته دې ځي ته دې نه پرېږدې په هېڅ ځای کې د نه پاتې نه شي په هېڅ میدان کې ته دا مؤمن نه پرېږدې سا اخیستو ته ظالمه ته د څوکیدار یې سو یو تفسیر دی کې دا دی یا دا د مؤمنانو په باره کې د کافرانو یو قول دی نه کله چې مؤمنانو دې د توحید دعوت ورکو شرک نه به منع کول نه دې کافرو به ورته وایي چې تاسو زموږ ذمه دار نه یې مقرر ځای مړه خپل کار کوئ فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ فَالْيَوْمَ پس نن ورځې الَّذِينَ کسان آمنوا چې ایمان راوړی من الکفار یضحکون کافرانو پورې به خندا کوي نن بدل الله وي زه بدللم علی الارائک ینظرون دا جنتیان دا مومنان په پالنګونو به ناستي ینظرون ګوري به په تختونو به ناستي ګوري به څه به ګوري هل ثوب الکفار ما كانوا يفعلون هل ثوب هل په معنی یقینا کا قد په معنی کا یقینا کافرانو ته ملو شو بدلا ثوب بدلا ملو شو کافرو ته ما كانوا يفعلون دا کارونو چې دی کول د مؤمن بیزتی کوله د اسلام او د قرآن دیو په پالنګونو کې ناست هغوی په اور کې بسوځي څنګه مزه یې واخیستلن که نه نه دا سخت تنقید دی ګوره ښه د اسلام مخالفت او د صحابه مخالفت او د قرآن او د حدیثو دې مخنیوي نه دی پکار ان الذين اجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وہ لوگ جو گناہگار ہیں تے ایمان والوں سے ہنسا کرتے ایمان والوں پہ ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ اور جب ہو کر نکلتے ان کے پاس يَتَغَامَزُونَ تو آپس میں آنکھ مارتے یہ کافر آپس میں آنکھ مارتے مومن کی بے عزتی کرتے وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ فَكِهِينَ اور جب یہ کافر پھر کر جاتے اپنے گھر پھر جاتے باتیں بناتے وَإِذَا رَأَوْهُمْ اور جب ان کو دیکھتے یہ کافر مومنوں کو دیکھتے قالوا تو کہتے کافر ان هؤلاء بے شک یہ مومن یہ لوگ لضالون بہک رہے ہیں وما ارسلوا علیہم حافظین وما ارسلوا علیہم ان کو بھیجا نہیں حافظین ان پر نگہبان بنا کر فَالْيَوْمَ الَّذِينَ سو آج آمنوا ایمان والے من الکفار منکر سے یضحکون ہنستے ہیں علی الارائک تختوں پر بیٹھے ینظرون دیکھتے ہیں
حل ثوب الکفار، اب بدلہ پایا ہے منکروں نے، ما کانوا یفعلون، جیسا کچھ کے کرتے تھے۔ ان الذین اجرموا، یہ مشرکین کے لیے زجر ہے۔ مشرکین قریش فقراء مومنین پر بطور استہزاء ہنستے تھے، غریب صحابہ کرام کا وہ مذاق اڑاتے تھے، نادار اور بے سہارا۔ اور جب کبھی مسلمان ان کے پاس سے گزرتے بازار میں، راستے میں، تو راستے تو ان کے بھرے ہوئے تھے کافر ہوتے نا، تو مستکبرین قریش کے متکبر اور بڑے بڑے صاحبزادے اور خانزادے استحقار و تمسخر کے طور پر آنکھ اور ابرو سے ان کی طرف اشارہ کرتے تھے کہ اوگو رکھنا، خوار تو اوگو رکھنا۔ اور جب اپنے گھروں کو واپس آتے تو بہت خوش ہوتے کہ آج ان فقراء سے استہزاء و تمسخر کا خوب مزہ آیا، ډیر خوان دیو کو کہنا مڑا پلان کی صحابی میں وہ بیزتی میں ولا اوکڑا ډیر مزه اوکڑا، دا مزه خبره بینو۔ وَإِذَا رَأَوْهُمْ، جب مشرکین مسلمانوں کو دیکھتے تو یہ کہتے یہ لوگ گمراہ ہیں۔ وگورا مشرک تو گورا دمکی کافر سے ہوئی، دا صحابہ کرام نعوذ باللہ دا پیغمبر دا گمراہان دی، گمراہ پاخبل دے خدا دا بیمارے کدا سے پراتی دی گا نا آخوک سے بھی تریخ لگی، تو یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ گمراہ، حالانکہ ان کو مسلمانوں پر نگران مقرر نہیں کیا گیا تھا اور نہ ان کو ان کی گمراہی اور ہدایت کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا تھا۔ تا تشاوی جو جدرک گمراہی اور ہدایت پیسہ لے کے وہ مڑا کہ وہ ان کی ہدایت و دلالت کا فیصلہ کرتے پھرے۔ فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ، دنیا میں مشرکین مسلمانوں پر ہنستے ان کا تمسخر اڑاتے تھے، آج قیامت کے دن مسلمان جنت میں تختوں پر بیٹھے کافروں کو دوزخ میں زنجیروں سے جکڑے دے کر ہنسیں گے۔ حل ثوب الکفار، ثوب بدلہ دیا گیا ہے، استفہام تقریر کے لیے ہے، یعنی مشرکین و کفار دنیا میں جو کچھ کیا کرتے تھے اس کی ان کو پوری پوری سزا مل گئی۔ بیا گورے لفظی مانے تھا کلا ان کتاب الابرار لفی علین، کلا خبر ادا سے ندا سو خدا سے مانے کی، سو کوئی کلا حقاً پا مانا عمدہ صحیح دے حاضل تھا۔ کلا یقیناً ان کتاب الابرار، عمل نامے دا نیکانو، لفی علیین خامخا پہ علیین کی دی، وما ادراک ما علیون، تا تثبت دا چ علیون سشے دے، کتاب دا یو دفتر دے مرقوم لکلی شوے، یا دفتر دے دا مہر زدہ محفوظ، یشہدہ المقربون، حاضری کی دی دا دے دفتر تا المقربون، اگر نزدی مقرب ملائکو، ان الابرار یقیناً نیکان لفی نعیم خامخا نعمتنو کی بئی، مزو کی بئی، علی الارائک پپا لنگونو بناستو، ینظرون گوری با، تعرفو فی وجوہہم تب پیجنے تا تو معلومی گئے کتن کیا، فی وجوہہم ددغ جنتیانو ددغ نیکانو پا مخنو کے، نظرتاً تازگی النعیم دا نعمتنو، یسقونا اسکولی بشی پدی جنتیانو، من رحیق مختوم، خالص شراب مہر والی شوی، سربند و سیلبند، ختامہ آخری گڑت دے شراب مسکن دا مشک بوی، ختامہ مہر ددے شراب مسکن دا مشک بوی، وفی ذالک و ددے نعمتن پسلسلہ کے ددے پبارک پدے کے دے فلیتنافس المتنافسون، سیالیو کی دیوبل نمخ کشی، المتنافسون سیالی کا ان کی شوق دے پیدا کی دیوبل نمخ کشی، ومزاجہو گڑن دے ملاوٹتے دے شراب و سر من تسنیم دا تسنیم سے شد عینن چیندہ، یشربو جس کی با بہادنا المقربون نزدی خلق، پوائنٹ بانے پوشے نزدی خلق بڑالک دا دینس کی دا دے نور دا پارا مزاجہو گڑن دے، امتزاج گڑن خواہ گڑن دے بدے گے دل بدے ورکی گڑن بھئی، ان الذین اجرموا بشرط ختم شو،
ان الذين اجرموا یقینا کسان چې مجرمان دي کافر دي کانو ودي من الذين امنوا یا کسانو پورې چې ایمان راوړ یضحکون چې خندل وې دې مذاق به وړاو و اذا مروا کله چې بتردل دا کافر بهم ندي په خوا کې یتغامزون نشاره به کول دي مؤمنانو ته یا مؤمنان به د کافر په خوا تردل یتغامزون د کافرانو به د بیزته په تور یو بل دسترګې پوندېواله وایزن قلبو کله چې بدا کافر واپس ویلا اهله خپل ملګرو ته یا خپل کور ته نو واپس بشر انقلبو واپس بشل فقیهین خوشاله چن میں مومن بیزته کړه فتح میں وکړه واذا راوهم کله چې بده کافر دا مومن ولید مومنان ولید قالو دی ویل ان هؤلاء یکرندا صحابه لضالون خامخا گمراه دي دا کافر ویناګانې وما ارسلوا حال دا چې دا کافر ندی لګلی شوی علیهم پدې صحافو حافظین حفاظت کوونکې ساتنه کوونکې څوکیداران فالیوم پس نن رزه چې دا جنت ته جناتیان لړه جهنم ته جهنميان لړه نن رزه الذين امنوا کسان چې مؤمنان دي من الكفار کافر پور يضحكون خندا بکی دا بدل الله اخلي خان علی الارائک دا جنتیان په پالنګونو بناستوي د حور سره ينظرون ګوري با چې تب ګوري جهنم تب ګوري تب دا ان شاء الله مخیوین سورۃ المؤمن کې نور زینو کې هل سو وبل کفار ما كانوا يفعلون ګوري بس تب ګوري وای با آیا ملوش و بدله کافر ہوتا دا هغه کارونو دا هغه خنداګانو دا هغه بیزتو چې دی دنیا کې کول مونږ سره چې کم بد کول یا اسلام سره هغه سزا وته ملوش یو دا مانا حل په معنا دقت یقینا کافر ہوتا بدله ملو شو دا هغه کړو دا هغه ملنو چې د دنیا کې کول سبحانك اللهم